بیلتانه کمی زړه باندې سغم وی لیوانینو ستا په سر می دی قسم وی بی لتانه کمی زړه باندې سغم وی لیوانینو ستا په سر می دی قسم وی په والله که ستا د مخ سره جوړیږي که ګلاب وی کریده وی که شلشم وی. السلام علیکم ګرانو کتونکو, سلامونه او نیک هیلې ومنئ. پروګرام پیرزونې سره زیم ستاسو کوربه محمد شاه خان دلکش. ملګرو, څنګه چې تاسو پته, پروګرام پیرزونه کې همیشه دپاره مونږ دا هڅه کړې چې د کار شاعران او د معیار شاعران راوچت کړو او تاسو ته یې په دغه سکرین وښیو. په دغه لړ کې راغلی یو نن بونیر ته د خوشقسمتۍ نه راسره نن بیا یو ځل پروګرام پیرزونه کې اعظم بونیری صاحب موجود دی. دوی نه به شعرونه هم ریکارډ کوي, څو پوښتنې به هم کوو. د ټولو نه مخکې پروګرام پیرزونه کې اعظم بونیری صاحب ته سلامونه او احترامات. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ډیره زیاته مننه کوم چې تاسو دومره رالی بونیر ته او د بونیر هغه پسرلی چې دی هغه ښکلی کو نور نو ډیره زیاته مننه کوم ستاسو. ستاسو هم مننه کوم اعظم بونیری صاحب چې موږ له مو وخت راکړو. اعظم صاحب, ژوند څنګه روان دی؟ ژوند ښکلی دی یار. ښه دی, زه الله دې وکړي چې ستاسو ژوند نور هم ښکلی شي او چې ژوند ښکلی یقین وکړه ستا په سکون سره غسله کیږي. اعظم بونیری صاحب, اعظم څه داسې حادثه شوی چې اعظم بونیری د شعرونو ښکار شو؟ د شعرونو ښکار شوی نه یم. شعرونه ستا ښکار شوي دي؟ خو دغه دی, دا داسې ده چې یاره د اوسني دور ته سړی وګوري نو سړی وایي چې یاره دا ټول پښتانه شاعران وایي چې ټول دردي درې دي که نه. حالات ته وګوره, بیا زموږ د وطن د معیشیت ته وګوره, لکه کمزوری دی که نه, نو خود خلق په پکې کمزوري. نو یاره چې دا سیزونه او دا خلق دا ټول نن سبا مجموعي توګه دغه ټول پښتانه محسوسوي, نو پکار دی چې ټول پښتانه شاعران دي. د حالاتو ته وګوري هم دغه وجه به وي. صحیح صحیح. اعظم صاحب, څه باندې ډېر زیات تاسو کار کړی دی د غزل نه علاوه؟ کوم څه مو ډېر زیات خوښ دی یا په کوم مو ډېر زیات کار کړی دی؟ غزل, نظم, چاربیت, افسانه, څه شي لړۍ را توجه ورکوئ؟ ما کار نه دی کړی, سړی وایي کار مې کړی دی. خو دا ده چې غزل مې هم خوښي, ټپاییزه مې هم خوښي, نظم مې هم خوښي, ټول سینفونه دي. صحیح. او په دې کې مې داسې لږ لږ څه نه څه لیکل کړي دي. صحیح. اعظم صاحب, نن به د پیرزونې مینهوالو سره څه شریکوئ؟ څه شعرونه دي چې وایو به نو ارشاد وږي خوندونه به ترې واخلو. که ستا غرور د خپل بامه نه راغورځېد, که ستا غرور د خپل بامه نه راغورځېدو, زمانه کم په تا پسې دا زړه راغورځېد. ډېر ښه دی یار. که ستا غرور د خپل بامه نه راغورځېدو, زمانه کم په تا پسې دا زړه راغورځېد. واه. په خپل ایمان یې ووایه په چا پسې خپوي. په خپل ایمان یې ووایه په چا پسې خپوي, بیګا چې دې په وښکو کې باڼه راغورځېد. حد دی یار, بیا ووایه په خپل ایمان یې ووایه. په چا پسې خپوي, بیګا چې دې په وښکو کې باڼه راغورځېد. ډېر ښه دی. چې تا رانه په تود مازیګر لار جدا کوله. چې تا رانه په تود مازیګر لار جدا کوله, قسم دی چې دا زړه رانه په خوله راغورځېد. حد دی, بیا ووایه. چې تا رانه په تود مازیګر لار جدا کوله, قسم دی چې دا زړه رانه په خوله راغورځېد. واه. میله کې د قامونو د عظمت بولی ختله. میله کې د قامونو د عظمت بولی ختله, او معیار د پښتنو به پکې ښه راغورځېد. بیا ووایه دا شعر. میله کې د قامونو د عظمت بولی ختله, معیار د پښتنو به پکې ښه راغورځېد. او اعظم, ته چې داسې د جانان په تماشه وې, توبه چې د جانان د مخ نه سره غورځېد. اعظم, ته چې داسې د جانان په تماشه وې, توبه چې د جانان د مخ نه سره غورځېد. اعظم صاحب, مخکې دې هم اورو دغه څه شعرونه دي, دې راته یاد کړه چې ارشاد هسې
خپشم خو نفرت په زړه تل نه ساتم هسی خپشم خو نفرت په زړه تل نه ساتم هر کو پختونیم خو په زړه کې بدل نه ساتم وا ډیر ښه زده پختو د خوږی جبی د تزلیل لیری زده پختو د خوږی جبی د تزلیل لیری په خپل کتاب کې به ترتیب غزل نه ساتم ډیر ښه ډیر خوله بیا وای دا شعر زده پختو د خوږی جبی د تزلیل لیری په خپل کتاب کې به ترتیب غزل نه ساتم دا می د وری زړه او نازک احساس ثبوت ته کنه دامی دورید زلو او نازک احساس ثبوت ته کنا پشوند گل ساتم خوشوند په گل نه ساتم ای ډیر خره زه د خپل زړه ذهن په خوخه باندې شعر لیکم زه د خپل زړه ذهن په خوخه باندې شعر لیکم دل په لاس کې د شراب بوتل نه ساتم ډیر خوله شعر او وس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کی وس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کیږي سحجت نشتا ځان ته سپی په درشل نه ساتم ډیر خدای یار دا شعرم بیا وای وس مې د خپل وجود د سوري نه هم یره کیږي سحجت نشتا ځان ته سپی په درشل نه ساتم وا ز د وطن د وجود هغه سپیره سړی کیم چې خلق ساتم خو په خلکو کې خپل نه ساتم هدا په دې شعر موهت پر بیا وای را ده ز د وطن د وجود هغه سپیره سړی کیم چې خلق ساتم خو په خلکو کې خپل نه ساتم هدا او بیگا می مور په دغه کار بلا رټلې ما بیګامي مور په دغه کار بلا رټلې ما بیا به د چرې هم نامه په منګول نه ساتم ډیر خولې اویل د اعظم خوري ورې زل په بلا خوخي ویل د اعظم خوري ورې زل په بلا خوخي وی د دغه وجې نه په زل په کې ول نه ساتم فا ډیر خوله دی اعظم بونیری صاحب حد مو کړی دی ستاسو انداز هم د کمال دی او شعر مو هم د کمال دی اعظم صاحب دا راته ووایه چې ستاسو په شاعرۍ کې زیات تر رنګ د څه شي وي آیا انقلابي شعرونه په مینه لیکئ که نه د مینې محبت والا یاره بس ما خو چې څه ته فکر شي او څه د ذهن نه راشي که هغه معاشرتي او داسې رومان وي خو بس چې څه راشي ولیکم صحیح دغه الفاظ لا یاد غ ټکو لا یاد غ شعرونه له کتابي شکل ورکړی دی کنه یره کتابي شکل خو نه دی ورکړی چې که څه خره لې جو چاپ کو لا اراده مون داسې نشته صحیح الله دیو کی الله دیو کی چې ستاسو کتاب هم راشي چې مینوال دي خوندونه واخلي مخکې را سره شریکوي په زړه کې د وخمونو د بوتان ولې ساتي په زړه کې د وخمونو د بوتان ولې ساتي چې زور په ځان کې نه ویني جانان ولې ساتي واه د خپل ساده رخپی وسته خکو پر دی دا واوره د خپل ساده رخپی وسته خکو پر دی دا واوره چې دنګې تمبې نه ساتي او خان ولې ساتي ډېر ښه دی ډېر ښکلی او دا ته چې د انصاف نارې وخې نو دروغجنه دا ته چې د انصاف نارې وخې نو دروغجنه زمونږ په وسایلو پنجابیان ولې ساتي حد دی دا شعر بیا وایه دا ته چې د انصاف نارې وخې نو دروغجنه زمونږ په وسایلو پنجابیان ولې ساتي او اظهار که راته نه کوي انکار خو راته وکړه
اسهار کرات نه کوي انکار خورا ته وکا په یو دوکې می داسې او ځان ولې سات ډیر خره او زما د دې خلکو نظریه خدا سي نه وي ازما ازما د دې خلکو نظریه خدا سي نه دي چې ته په محبت باندې ایمان ولې ساتي وا ډیر خوله دي ازم سه یو غزل سره بل شریک کی بیا پروگرام راغونډه سو شیرونه دی داسې چې ارشاد ورکی اما لزانا هم په دوران پسې ورک شوی اها ورکی اما ورکی اما لزانا په دوران پسې ورک شوی يم را بشم شته بشم په ځان پسې ورک شوی ډیر ښه دی ډیر خوله او خدایا فریقی او مسلکونه دومره ډیر شو چې خدایا خدایا فریقی او مسلکونه دومره ډیر شو چې لار رانه خطا ده په ایمان پسې ورک شوی ډیر ښه دی ډیر ښه دی بیا وایه دا شی خدایا فریقی او مسلکونه دومره ډیر شو چې لار رانه خطا ده په ایمان پسې ورک شوی وا او زه خانه بدوش پښتون یم خپل وطن می وران لرم زخانه بدوش پختون يم خپل وطن میوران لرم تت کلم پردی جنگ په خپل پہچان پسې ورک شوې ډیر ښه دی ډیر ښه شعر دی او ستا ازم يم طالب درزم خو لګ وار وکا ستا ازم يم ستا ازم يم طالب درزم خو لګ وار وکا ستا په لوپټا او خپل گریوان پسې ورک شوې وا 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 ډېر خوله ازم بونيري صاحب بلها کمال له ستاسو په غزل کې ستاسو په انداز کې ډېر خوند یو کو وناسته مور سره وکړو د پښتنو له دی وخت تاسو ټول پښتانه ګوري مسافر مو ګوري هغه لوړو کې شان پیغام ورکې بیا پروګرام راغونډه یره بس زمونږ به سپیغامي پښتانه د پاچا خان بابا په پیغام باندې پوه شوي خو هر حال دومره ده چې اتفاق او اتحاد په کار دی پښتنو چې کله هم مار خوړلی دی زه الله دې وکړي چې په پښتنو کې اتفاق را پیدا شي یووالی را پیدا شي ورورولي را پیدا شي ازم بونيري صاحب پروګرام پرزونې له مو وخت ورکو ناسته مو راسره وکړو ډېره زیاته مننه کوم ستاسو ډیره مننه ګرانو کتونکو دا او ازم بونيري صاحب چې تاسو ته خوندور کلامونه واورېده د دې تر څنګ راسره ګران استاد ایاس فضل داوځي صاحب هم ناستو د دې هم ډیر زیاته مننه کوم چې زیار ویستو او په خپل وسایلو مونږ تر بونيري راورسلو ډیره مننه کوم ستاسو هم ډیر زیاته مننه کوم چې تر دې دمو برداشت کړو ان شاء الله بیا به ملاقات کیږي د یو نوي ملګري سره تر هغه دمه چې چرته یې هاد آباد او بریالي اوسئ